مولانا صاحب اسه درنه جار شم قربان شم درنه یار. مونږ ورته وایو بچي له واده وکوي ورګه چې په خپلو خپو ودرېږي نو واده به وکړي. دا پردی څنګه ورګه چې نوکري وشي نو واده به داسې ولې نه وایي ورګه چې ښه ګناهونه وکړي نو بیا به وله واده وکړم داسې ولې نه وایي چې ښه ګناهونه ترېنه وشي بیا به وله واده وکړم. نبی علیه السلام فرمایي واده وکړه چې الله دې مالدار کړي. نو نبی علیه السلام وایي واده وکړه چې مالدار شي مونږ وایو ورګه چې مالدار شي نو واده به وله وکړو. تاسو ټول په الټا نبی علیه روان السلام وایي واده وله وکړه دې کې مالداري پرته ده په واده سره مالداري راځي. ویډیو شیر کې ها ست تجاریه ده. په عمرې سره مالداري راځي. خلک وایي لا برشم دومره پیسې به ولګي په دې سره مالداري راځي. د خدای بنده حج عمره واده په دې الله فراخي راولي په دې الله مالداري راولي. واده کې چې کومه قرضه وشي الله وایي چې کله بنده دا ختموي په دې کې ورسره زه امداد کوم د واده د قرضې په ختمولو کې په دې به نه پوهېږي چې واده له قرضه وکړي نو دوی به یېرېدل دا لوڼه به ژوندی ځکه ښخولې چې یا به سبا به د دې خرچه څه کړو یا شرم دی الا ساء ما یحکمون. الله وایي ډېره بده ده هغه چې دوی فیصله کوي. للذین لا یؤمنون بالآخره د پاره د هغې کسانو چې یقین نه لري په آخرت. مثل السوء ډېر بدحال ډېر بدحال. پاکو ملګرو دا ویډیو دومره مخکې شیر کې زموږ مشرانو ته ورسېږي صحیح ده. دې شیر کول صدقه جاریه ده چې د هر چا والدینو ته دا ویډیو ورسېږي چې په واده چې کومه خرچه راشي نو د هغې په خلاصولو کې الله رب العزت تا سره پوره امداد کوي. چیرې دې سره فراخي راځي سره سړی مالدار